أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درنو مرسان و اجازت طولنا والله طول تسلام قوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علام روح لرا علام جور لرا دا خاورا دا وطن فتاسو خلائي داي ستاسو کو دی درون صورت باندې ستاسو په سپین ګیرو ټوپۍ او ستاسو په پښتونولۍ شان سټایل باندې د وطن ښکلا لیدل شي حیران دې ته یم چې د سپین ګیرو نه خدای ته حیا ورځي خو دا حکومت ته نه ورځي دلته سپین ګیري ناست دي په یو اړخ واده ورسره کېږي په بل اړخ دوکې ورکړل کېږي زمونږ د پښتنو په روایاتو کې داسې دا چې د سپینګیرو سره چا نه دي کړي خو اوس بد راغلی دی پښتانه وغورځېدل وشمېدل په پردو پلونه یې قدمونه شول زمونږ په طرف باندې یو متل دی ویلې مینکه یوه مرغۍ ده ویلې هغې د زرکو قدم زده کولو خپل هم ځینې ویل مونږ پښتنو په پردو پلونه قدمونه شول هغه خپل مو هم پسې ورک دا خاوره د وطن خوار شه کنې دغې پښتون دغه مومن دغه بل قبایل دومره روغ دبدبه وه چې یوازې به روان شه خبره به وکړه چا به هغه نه شوه غورځولی د خپله لاسه هم را وشول څه د دنیا د طاقتونو پالیسۍ وې او ته پښتانه هغه ته لاندې کېناستل په پښو کې او نره خبره یې نه وکړله ملګري ډېر په تفصیل سره د دلته راغلو خلکو مطالبات او په یو ډېره خوږه لهجه باندې د بیان کړه مونږ ته وایي مشرانو مونږ ته وایي چې ستاسو لهجه څه معنا ده ځکه تاسو سره مطالبه مو نشي منل کېدلی نو د دغو خو لهجه سمه ده د دوی ولې په ناسمه لهجه مونږ څه درنه راوړل په ناسمه لهجه خو ته بېخي نه پوهېږي دلته یو مسله نه ده نن په خیبر کې هم درنه روانې دي نن په وزیرستان کې هم درنه روانې دي چرته د ځمکو شخړې دي چرته د نوکرې شخړې دي چرته د این سی پی ده چرته آی ډی پیز دي چرته په اورکزیو کې خانقاه دي هغه نه صرف نیږي چرته کورونه ړنګ دي چرته بازارونه ړنګ دي وڼډ وطن وران ویجاړ پروت دی او مونږ هم د یو بل نه لرې لرې سره پراته یو مونږ هم بې اتفاقه یو مونږ یرې اخیستي یو پته نشته چې د څه شي نه یریږو مشرانو دا انسان د ژوند فطرت دا دی چې غم او خوشحالي دا چې ته کومه عهده ته هم لاړشه دا به وي دا څه نه ده چې ته قامي تحریک کې شامل شي نو دغه شی به نه وي او که په هغه نه سوري که دغه ته قامي تحریک شوې نو تا ته به غمونه وي په هغه کې نه وي بیا به نه وي مرګ ژوند غم خوشحالي دا د انسان د فطرت سره خدای تړلي دي دغه صرف معیار بدلېږي نور په قامي اتفاقونو باندې دا نه زیاتېږي نه کامېږي نو مونږ او تاسو کله هم دا نه ده چې دا مومن دي دا زما پښتانه وروڼه دي په دا باندې که د چا زړه بدېږي زړی خفه کېږي نو سل ځله دې پرې خفه شي مونږ به د دوی سره ولاړ وو د دوی سره په ودرېږو زه د سپین ګیرو ته ووایم تاسو هم اعلان ورته وکړئ چې هفته ټایم درکوو زمونږ مسلې حل کړه کنې مونږ ټول پټیم ته وړو دا زر به درته حل کړو دغه او بیا په دوه راشه ګپ نه ورسره لګوي مونږ به بیا ټول دا سره چې ته پی ټی ایم کې نه یې بیا به زه تا ته نه راځم چې څوک پی ټی ایم دشمن هم وي پشپون دی چې څوک بد ورسره کوي زه بیا ورسره ودرېږم زما دپاره په پښتنو کې هېڅ بلمیز نشته چې ته د کوم خیل یې په کومې قبیلې یې په کومې خاورې یې چې یو ځل پښتون دی هغه زما رور دی هغه ته چې څوک تکلیف ورکوي دا زما زړه دردول دي او مونږ نور د خپل وطن د خپل خلک هېڅ دردول ته هېڅ غمونو ته نه ورکوو
مشرانو تاسو مت کړی دی. دا خلک چې راغلی دي دا څه غواړي؟ نوکری غواړي. والله چې تا د ده معیشت خپل سنبال ساتلی وای، د ده په خپله خاوره معاشي ستونزې نه وای. ستا دا نوکري یې سل کاله د محنت ورته کولی هم نه یې کوله، خو معاشي تندرستي دي. خلک زموږ غریب دی، ډېر په غربت کې ژوند کوي. د خپلې خاورې وسایل نه څوک ورکوي، نه څوک ورپرېږدي، نه دومره پوهه دوی ته چا خپل ورکړه ده چې هغې نه څه لږ کار واخلي. دلته زموږ خلک د غربت د دیګي جنګونو پښتانه دومره زیات غربت ته بوتلل چې نن په سند او پنجاب کې کوم چې د خلکو څپلې پلش کوي ماشومان، هغه زموږ دغه پښتانه ماشومان دي. نن چې په سند او پنجاب کې کوم کچی آبادیا دي، مخکې به کچی آبادیا چنګړیان انسانان دي، موږ یې بد نه ښمارو، هغوی به جوړې وي. اوس هلته د پښتنو جوړې دي. ها لوی کام څه شو، ها تاریخي کام څه شو، ها غیرتي پښتانه څه شول، ها دروندوالی څه شو، ها روح دبدبه څه شوه، ها چیرې لاړله، ولې نه بال کوئ؟ دا کام چې عزتمن وي، زموږ هر بچی به عزتمن وي، زموږ هر سپینږیری به عزتمن وي، زموږ هر خېل هر قبیله به عزتمنه وي. دا کام چې نه وي، زموږ کام عزت چې نه وي، موږ به یو هم دلته بیا په عزت کې نه وو. دلته ډېر پښتانه افسران دي، پښتانه وزیران دي، پښتانه ججان دي. هغه د دغه سپینږیرو مخونه ته وګوري، هغه د دغه سپینږیرو د سپینې ږیره ته وګوري، د عمرونو ته ته وګوري. دوی که د دوی دپاره یو سیاسي جنګ وکړي، د دوی مسلې به حل کړي، داسې دې نه کوي چې دوی د بل له اړخه راشي دلته دته دوکه ورکوي. دا د پښتون قوم د بربادۍ یو لوی هغه پرچار جوړ دی چې موږ پښتانه خپل په دې ګیمونو کې د خپلو پښتنو ته دورولو کې ملوث دي. ستاسو درنا په تعداد کمه ده، خو په درنښت دا ډېره درنه ده. دا کې ډېر درانه سپینږیرې ناست، دا ډېره درنه ده. دا حکومت دې د دغو سپینږیرو نه حیا وکړي. او زه دا اعلان کوم چې دلته د نوکرۍ مسله ده یا د کورونو د سروې مسله ده. چې هلته کورونه وتلونه ړنګ شول، هغې هم معاوضه نه ده. په دې دا حکومت غور وکړي، کنې دا سپینږیري دا مومند یې چې خوښه کړي، موږ به په غټ تعداد کې راځو. دلته به د دوی سره کینو، بیا به په خپله ژبه خبره ورسره کړي. او دوی وایي چې تاسو تللي وایي باګوړی، دا د پردو جنګ و، د دوی سره د پښتنو هېڅ کار نه و. چا چې دا جنګ جوړ کړی و هماغه دې پالي، په دوی پښتنو دا جنګونه نه پالي، نه پښتانه داسې ښه مکړي چې داسې جنګ حصه جوړ شوي هم نه یې. چې هغه د دوی د جنګونه و، هلته ډنګر و، تا به نه خلکو ځانونه جوړول. بیا هم دلته بد امني وه، ولسونه خامخا به خپل بچي چا بله علاقه ته بوتل. هغې بچو نه د یو طرفه، نه د بله طرفه، نه د تراګرو لخوا، نه د حکومت لخوا، د هېچا لخوا رحم نه و. دواړو وژنلو، موږ ته دواړه یو شوي وو. په دې حالاتو کې خپل بچي چا دا ظالمانو ته پرېښودل؟ موږ که هجرت کړی دی، موږ هجرت د مستې نه، موږ هجرت د مجبورۍ نه کړی دی، د سختې پریشانۍ نه مو جوړ کړی دی. خپل بچی مو لیدل چې څوک یې رانه وژني، د خپلو بچو د تحفظ لپاره موږ خپله خاوره پرېښودلې وه. نو ډېرو محترمو سپینږیرو، زه د دې خاورې یو بچی یم، د دغې خاورې یو ځوان یم. ستاسو د دغو سپینږیرو موږ تل دا ځوانان ستاسو د دغې د ټولې خاورې نوکران یو. چې کله هم غږ راباندې کوئ، موږ به حاضرېږو. که شپه وي، که ورځ وي، وي که څه شی هم وي، چې څومره سخته ورځ راشي، بیا یو غږ راباندې وکړو چې موږ درته حاضر شو. هېڅکله په دې خپله خاوره باندې، په خپله پسترخوا کې دننه، د هېچا نه موږ په هېڅ نه یارېږو. که چا سره یو ټوپک وي، لس ټوپک دې راوړي، یو ټانچې وي، لس ټانچې دې رابدلې کړي. په خپلې خاورې اوبه مې تخلي دي، د دغې خاورې د پاسه زه د هېچا نه په هېڅ نه یارېږم. چې کومه خبره حق وي، خامخا به یې کړو. خدای مو خوشحال لره، خدای مو آباد لره. پی ټی ایم ستاسو سره ولاړ دی. جو جوہر مننا منظور پشتی سے، میں یہ بات واضح کر دوں کہ میرا تعلق جو ہے پاٹا یوتھ جے کا، جس کا میں وائس چیئرمین اور فائنانس سیکٹری رہا ہوں. ہم نے 2000